بس بیدار ہو جاؤ استاد کے ساتھ بات ہو گیا کس مشکل سے ہم نے اس کو راضی کیا چلو بیٹھو باجی پیشی بیٹھو زرزر خبر زرزر خبر سویدہ تم ایسا بول رہے جیسے $5,000 دے رہے ہیں چلو آؤ بیٹھو آؤ تم ہمارے ساتھ ادھر دا د فلم عبدالله یو ږغ چې تېره ورځ د کوچې د یوې سینما په تالار کې یې پرانیسته یا مخکتنه وسوه. دا د پاکستان لومړی فلم دی چې ټوله د کوچ شاوخوا جوړ سوی دی. که څه هم دا فلم په اردو ژبه کې دی، خو په دې کې د پښتنو د کلتور، دود، غیرت او ایمانداري په ښه توګه عکاسي سوې ده. د فلم ټوله کیسه 15 کاله وړاندې د خروټاباد دغې پیش شاوخوا ګرځي، په کوم کې چې د پولیسو او سرحدي عسکر له لوري د درو ښځو په ګډون 15 بارنیان د ترګري په تور کې وژل سوي وو. په دې اړه نور حال په فلم کې د ټرک ډرایور یا موټروان په توګه مرکزي کردار لوبوونکی امنیت شیخ صداس راته بیان د پارلیج دا یعنی بای دی چې اکټر چې دی خپل کار چې کوي بای چې هغه خپل هغه 100% چې کریکټر یې هغه سره بای دی چې هغه ډلیور کی نو هغه د پارلیج ریسرچ ورک په کار دی ریسرچ ورک د پاره دا دی مش بینګ ان اکټر مش دی دا خلکو سره وخت تیر کو دا ډرایورانو سره او خلکو سره او لج دی کی زما حبیب پانیزی صاحب ډیر کومک را سره وکړه هلپ را سره وکړه چې دا یعنی دا د لینګویج دی دا خاص یو لینګویج چې دی کی ما چمن د کوټ د ګرد پښتو چې د اردو خلک چې دا ګلابي اردو چې وای په پښتو کې نو هغه می ګټ کی او هغه بعد چې دا ادم ډیلیور کړ نن وی ور چې ما وکړه دا داس وی ور چې دا 100% د فلم انجوای کړ ول چې دا زموږ دا سپیشل د کوټې یو خاص لینګویج دی زه ورته وایم د کوټې ټاپوري لینګویج دا خلک چې دا یعنی د سپیشلی د کوټې خلک دا لینګویج دا پسخند دی د مسخره دا کړ د پیجن په دغه فلم کې کله غم او کله خوشحالي جوړ سي د خپل مسخرو له عمله مشهور د کوټ ټي وي نامتو اداکار ابي پانيزي چاچ په فلم کې د ټرک د کلندر کردار لوبولې دی د خپل لومړي فلم په اړه راته وویل چې دا زموږ د ثقافت دغه وکړه د دې زبه کې ویل کېدل د پښتو چیز په کراتله پښتو الفاظ کې ویل کېدل نو داغه چې چیرې واسي خواغه ته معلومه لیکن یو څا دغه ګوره به ما اور سره واچول نو لږ به ډایلاګ نور په خوښ شو کلندر ظاهر ده اوس خو نو جاز خدای نس چلوي کنه نو به چلې ټرک ستا د ټرک کلندر کړلی نو بل دغه خدای کوي نس نه ډیپټی کمشنر جوړې ده سي نو اخیری خواهش دغه وی چې زه پر لین باندې گاډی وچلم او دغه رنګ ډرایور سم دا ډرایور ډرایوران اکثره لږ ظالمانه مي زره دوی صدا خواست کوم کلندرانو باندې باید سي دونه دغه نو ساتي عمران ترین هم په فلم کې مهم رول لوبولې دي او وای چې په فلم کې د کوټې و کلتور ته زیاته پاملرنه سوي ده او د کوټې ارتستان دا ماشالله یو اغلری ایج لري اډوانټیج لري چې چونکی موږ د کوټې د خاوري د خټي پورته سيو نو زموږ کوټې چې دغه یو کلچرل سيتي ده په دې کې و اته لانګویجز دي چې هغه موږ یو بل سره په غایي جو په ژبه مني نو هغه زموږ هغه د کوټې کنټنټ چې دی هغه مشر ډیر سترونګ راځي د لینډسکیپس د وجه د کلچر د وجه د خپل د لانګویج د باونډریز د وجه د فلم په کتو کې د لیدونکو دلچسپي د ستاینې وړ و په دې اړه یو کتونکو فتیشا راته وویل زمشت په دې علاقه کې کم خلک وایي چې کبلوس یې کپشتون دي کته دې زمشت د اطراف خلک مش انتهای ډیر سوچ خلک یو او په دې فلم کې صرف د دنیا ته یو پیغام ورکول چې موږ پر امن خلک یو امن چې یې غزم شي واده دا نور چې کم الیمنت څنګه د باندې سره غلې دي درېمه تر دې ګردو دغه چې دا هغه زمش د ماول چې کم شایستوالې دي زمش د غرو زمش د بوچو د بیبان دنیا نه دی للی ځکه دنیا چې دل دراسي هغه زمش سر په هغه اړخ لیدل دي کوم اړخ چې دنیا مشته دنیا په کوم میډیا چې کوم مشته ښکارا کړی دي د دې ونه ورته چې د خروټاباد پېښه په کال 2012 کې د مئی په 19 نیټه په کوټه کې رامنځته شوې و په دغه پېښه کې د وژل شوو کسان تعلق د چچنی او روس څخه ایوب ترین مشال ریډیو کوټه